دا د خوست ولایت سپیرې ولسوالۍ ده چې څه موده وړاندې یوې سختې زلزلې د دې سیمې د ګڼو اوسیدونکو ژوند واخیست او ډیر نور یې بې کوره کړل. دا دې سیمې اوسیدونکي لا هم د نجونو پر مخ د ښوونځیو د پرانیستلو غوښتنه کوي او له چارواکو د نجونو د تعلیم د زمینې برابرولو سربیره هلته د پراختیا پر تطبیق ټینګار کوي. که څه هم د نجونو پر مخ د ښوونځیو د تړل کېدو شاوخوا څلور سوه څلور ورځې پوره کیږي، خو لا هم د دې ښوونځیو پرانیستل د ډیرو لپاره ناشونی ښکاري. یو شمیر افغانان وایي چې اسلامي امارات په هیواد کې د لویو لویو رغنیزو پروژو د چارو د پیل کېدو خبره کوي او دغه راز وایي چې د پخواني حکومت 15,000 مامورینو ته معاشونه ورکوي، خو زیاتوي چې ولې د نجونو پر مخ ښوونځي نشي خلاصولی. وقتی که یک کشور رو به پیشرفت نباشه، تحصیل نباشه، اگر یک دختر یا یک زن در جامعه سواد داشته باشه، ای بشک یک جامعه با سواد ما مثلا با جامعه با سواد را می سازیم. خواست ما از امارات اسلامی نمیسته که خواهشان لطفا دختران را بانن که درس خود بخوانند. په ورته مهال پخوانی ولسمشر حامد کرزی د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازی توماس ویست سره په ټلیفوني خبرو کې د نجونو پر مخ د متوسطه او لیسه ښوونځیو پر پرانیستلو ټینګار کړی دی. دا په داسې حال کې ده چې څه موده وړاندې د پوهنې وزارت سرپرست مولوي حبیب الله آغا بامیانو ولایت ته د خپل سفر پر مهال ویلي و چې د نجونو د متوسطو او لیسو د پرانیستلو لپاره سلا مشورې پیل شوې او په وینا یې د دې ښوونځیو د پرانیستلو لپاره یې یو ترتیب چمتو کړی دی.